و غریبانو تا کم سوک دا کم شی مستحق دی اغو شان خل گلی آغا خپل شان رسولی دی. لحاظا زا یو وار بیا دا هرنائی چی کم مقامی قیادت دی دا جماعت اسلامی غا او باید چی موز دا اغو مشکر استو چی اغو دا شان و موز تا راکل او موز خاص کر دا خپل میلما د عبید بای عبید الرحمن عباسی صاحب مشکور یو چې دی له ډیر لري ځای څخه سفر کړی دی او راغلی دی دلته صرف او د دا غریبانو د تقسیمی کار لپاره. لہذا باید چې موږ آینده دا یو فیصله وکړو چې زموږ حقوق څوک موږ ته رارسولی شي، چې کم څوک موږ ته زموږ حقوق رارسولی شي، باید چې موږ هغه چا ته د ووټ په ذریعه باندې، د نوټ په ذریعه باندې، د سپورټ په ذریعه باندې د هغه د هغو مدد وکړو، د هغو تعاون وکړو، چې کم څوک موږ ته زموږ حقوق رارسولی شي. نو لہذا دا زه تاسو ته بلا دغه وایم، بلا شک و شبه دا خبره کوم چې د دې علمبرداره صرف جماعت اسلامي ده او د دې حل صرف جماعت اسلامي دی. که موږ د جماعت اسلامي د قیادت، موږ د جماعت اسلامي د خلکو، موږ د جماعت اسلامي د ذمه دارانو او لاسونه مضبوط کو، د هغو ملاوی مضبوطې کو، له هغو سره ساعت ورکو، نو انشاءالله که خدای کول هر وخت به په یو مشکل کې به هغه له موږ سره ولاړي. اور جماعت اسلامي الحمدلله.